دا ګوره ملګرو چې کله هم زه راشم نو ورته لی دلته زموږ د دې یو څوکیدار دی که الله والا مرګ هم نه نصیب کېږي نو زهیب علي څه کوو یار ته چېرته تللی دی چار ځل راشو وربني بیا څه کوو مونږ اړه مچوي راځه چې هلته چې کس په هغه لاړ شو دغه کښتې د سره څه وکړو یار ما ته خو یو شعر یاد شو جوړوي ورځې د غمونو لا د زړه پرمانونو شته ورځې د غمونو لا د زړه پسمانونو شته او ځکه نه ودرېږي د سترګو دا ژړې زما او دلته کښې راساسي کله هلته کښې ټپ ټپ کوي ورانه شه مخلصه د خاورو کوټنۍ زما پخواني دیوالونه هغه په خپله د رباب دوکړی ده دا زمونږ بیا په دې شارټ کټ راته وشو که نه وای خدایا دا زمونږ د لوکیشن سیټ دی د ډرامې دلته مونږ ناسته پاسته کوو او راځو مونږ زمونږ خاکه دلته ریکارډ کېږي دغه زمونږ مین ور دا زمونږ د ریکارډنګ هغه سیټ او دا لوکیشن دغه وروستو بیا راځه دلته مونږ خپل ریکارډنګ کوو دا زمونږ د ریکارډنګ سیټ دغه ګګرې مګرې دغه بتکان اچي دا ورم تاله دی دا بو دا سړی راځي نو بیا به انشاءالله کولاو ښه السلام علیکم څنګه زویه یما چې راځي په سر د وړې ټوپۍ په سر کوه یخنی ده دماغ به دې خراب شي څه کوې زویا السلام علیکم دا نه ته بیا راغلې صادقه زوی یو خبره ته وکړمه چې وي په سلو ځوانانو کښې یو یاري او عبدالرحمنه یاره تا به یادومه ته زموږ د یارانو یارې السلام علیکم ګرانو کتونکو دا د پیروشاه ملک پیروشاه دی غیب شي خدای وکړه ده اوسه پورې مونږ ته هم دا پته ولګېد دا هغه مړدکې چې یو ځای کښې راپوځي بیا غیب وي پته یې هم نه لګېږي کم ځای کې دی دا درې میاشتې د خپلې وینې ډرامې نه غیب شوی و اوس مې بیا را پیدا کړ چې ومې کتل نو دغه ته چې کنه بارې هګې خرڅولې څنګه آواز به دې کوو چا سره ګیټه چنډې په یو نیم سلو پۍ درځه نو الله دا دا شرم پکې لاپ جمې لکه نه اوس ګرانې شوي دي دا جمې کښې هغې ګرانې او اوړي کردانې دې وجه سره اوړي کښې طاقت پکې کمې سرجي لاندې را بېدلي لکه سخا شوي که نه سخا شوي سرجي سخا چې ورته وایي دا راته ووایه تا کیمره لږه رانږدې کړه وړه چې ما ته چا وي تا کښې ډېر غټ ټیلنټ دی وي ته څه اوازونه موازونه وباسې څه اوازو بیستې سرجي اوازونه خو ډېر دي لکه د جبخان تقریر د ګډي ټوخی د موټرسایکل اواز د ګیارې بل ته لږ یو سر نه شیشه پکې نوازونه خو ملګرو ډېر شی دي او اوس خو لکه صحیح کولی یم ځکه زما په چارسد وایس ریکارډنګ دی د فخر چینل مې دی او ټول ملګري ګورئ الله دې صادق صاحب له ډېر ژوند ورکړي چې زموږ د ملګرو د اتفاق اولې نښې مونږ کښې را پیدا کړي دي زه د دوی عظمت ته سلام کوم چې کوم ځای کښې اوسېږئ نو زموږ صادق صاحب زموږ د سر ګل به هېڅکله هم نه یاروي او ګل دی او د ګل قدر د چا زده بزبل یا د بوراز ده او یار دې بد که زه به ښه کړم زه خوشحال یم زما دا زده دې چې پیدا شوی دا شعر شروع کړی په مرګ به دا شعر پوهېږي نو صادق صاحب په مونږ باندې عجیبه کوشچن یې کوي خو د اوازونه ځناورو دې کښې دا سپي اواز هم دی داسې اواز دی د خر اواز دی د موټرسایکل اواز دی د ګیارې بل یو دې ونه کړو ته ووایه چېلو خاندانې قیصه بس یو راته وکړه که نه یو دې هم پکې ونه کړه یره زوی کوي صحیح ده دا اوس د ښځې سپي اواز دی هغه لکه دل که کومرسانو په رنګ لږ نری غوندې چې او د نه رس د کومرسانو په رنګ لږ پیړ غوندې چې بل د خر اواز ورور مې منکه به نه ده خو اکټنګ ډکټنګ خور سره تللی شي نو که څوک منکۍ ورور مې دا یو ټیلنټ به ورته مونږ یو داسې نه چې یو بېکار رول ځکه چې بس یو صلاحیت دی د خر اواز چې زه کله هم کوم نو په خدای باور وکړي ورونو چې نیټ کار نه کوي او که کوي خو ټول خر اوازونه را پرېږدي د سټټې نه دا د خر اواز دی چې دا خر اواز دی ورور مې ډېر اوازونه دي خو هغه مونږ ځکه نه شو کولی هغې سره ډایلاګي دي ورور مې ابیا مونږ کوو انشاءالله په سټیج باندې ټول کامیډي فني خبرې دي نو زه ملګرو ته یو دوه میسیجونه مخې ته ږدم چې هر انسان له په ښه شکل کښې مخې له راشئ د قجورې وي ټکرې باندې الله پاک د جنت د
د اوخد د غرم له سبب ورکی نو دا به نه مند کو چې تعالی سوالګری مخې لرا شي یورپي ولته ولې نشو ورکول ورور مې د 10 روپونو خنن سبا ماشوم نه لري سر نه توخه سر سر سره قاله غلې ورکوه تا د اسلام جندل اس کو غسترونو او ار چا سره سپورټ کوي د مشر احترام وکي او مور پلار خو بيخي زمنګ د جنت ستنی دي اخو زه بار بار وایم وای چې په مثال د کابی دی دی 2000 زو د مور د قدمونو خپل 2000 زه او حضور وای د مور په قدمونو کې جنت ته سحر ما هم دیار د مور خپل 2000 زه او چې کله د دنیا نه زنی مور پلار دی لړ شي پس د مرګ بیا څه د غمرو 2000 زه او د مور انځې کله خبر د حقیقت ته په جون بس جنت دی بغي 2000 زه نو خصوصي هغه ملګری د الله پاک ډاکی منګول راولي اورسیس پاکستانی چې زمنګ دی کفر ملک دی دوبی کې دی په ملیشا کې دی په سعودیه کې دی چې کم یتیمان ملګری دي زمنګ نه هغه دوه ډیره قبليږي هغه ته دی ورور نظر وکي او چې کم کپیلان ملګری دی هغه ته درخه مفیل کوم چې خپل سینه ته پاکستانی راجو کوي دا د شتګرن دی دا پښتون قوم دی دوی ته د بطن خطاب حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په مبارک خوله راغله چې دا د بطن دی نو هر پښتون د بطن لفظ دی نو ملمدوس قوم دی او ټول دنیا کې دوی تاریخ ولټوي دا مهنت کش قوم دی او دوی ډیر جذباتي دي رونو چې کوم ځکه پښتانه رونو سي کې خاله آباد وسي بریالي وسي والله پاک دی ټول ملګرو سره زمنګ د عمر دواګانی ورنصیب کې چې الله دې روح صورت او دا کې منګولې راشه کوم ځکه چې مسافرونه نو دوه خبره ته زره ریکوست کوم چې دا ومنه چې یو به دروغ نه وي او یو به پنځه وخت مونږ کوي نه چې چا مال تړخه کچیر د کرول په غټیل دا بده نه څنګه چالو دا پکره غل الله ور کړی ته خو دې پک نه 2 کرول روپو مطالبه وکړ چې غل الله ور کولې چې تاله نشي در کولې خو نیت صفه او منزله سات نورونه چې ته به مخړه وي او دوه ورځې ژوند دي چې دسي قدم وشت کو چې الله پاک تابعداري او د محمد صلی الله علیه وسلم طریقې منګی راشي او اتفاق کړونو په منګی کې وبو چې چې په کور کې اتفاق نه او خیر دې زه منم چې کم کور کې غریبی راشه کور کې به جنگم راځي جګړه به راځي خلکو خفغان تمړ کیږي او دغه وخت کې چې د الله شکریا ادا کړل درس شاته کړل نو زه قسم خورم چې هغه د دې دور پرشته ده او د دې دور یو کامیاب او کامران انسان دی رونو چیرته مو زه خاله آباد او بریالي اوسم. السلام علیکم ګرانو کتونکو د خپلې وینې ډرامې ریکارډینګ په سیټ باندې موجود یو چې سونه ملګری د غیده پرننده د جګل د کوکینګ نمبر د جګل به چرګان نه خوشته کړی دی د ور پیاز ټماټر کټ د غری غوړي ګلو کله ورشتې دی وته لګیا دي چې سبا ته جوړی ته وخه د رزلټ مې ورسته پته کې ان شاء الله اوسا نن پکې د جګل خپل خواري کوي وې چې زه سالن په هم نمبر هم د دی وایم چې خپل هم پخې ډیرو خلکو به ویل چې داسې پخمو داسې پخمو دا جګل دلا ځای السلام علیکم ګانو مینه وال سنگ یې خېټې ته جوړی ما خو ته ګیرس پینې کړې خو یې نمبر مې نه راغلی خو یو خبره تکوم تل کری سو دونه ګران کار نه دی اکثر خلک وی مونږ داسې په حق کړو داسې په حق کړو په من دونه اسان کار لوم به غوړی واچې وسو کې شي ته خبره شي له پډک کچوي لګ کچي ها زه مونږ سره اوسه نه دی په حق کړی نه ګوندې دینه
بدل والا د مال وخت دي کړه کړی دا ته دی والا دې وکړه خبره واوري بيتي پاک خښه نه دی په خونو ته دې کې دې پاک مت سوا یار کو دي ما خاون ته د سومه نو خبر داتې د اختر کې بدل واوري دا سره ونی کوم کار نه ته وای خو ته دا نه کوي خو دې کې دې کوي یم نه مې ځان دې خو نه کوي او به او به ¡Ah!